السلام علیکم اگران ولیدون کو څنګه تاسو کول شي د خپل شناختی کارت ټول سیمونه معلوم کړئ یعنی کله چې موږ شناختی کارت جوړ کو بیا خپل شناختی کارت باندې سیمونه رو باسو نو اکثر زمونږ نه هیر وي چې ما په کوم کوم سیمونه اړوستلې دي مطلب سو جیز دي سو یو پون دي سو ټلینار دي سو وارد دي یا دغه شاندګي سو زونګ دي نه دې په اړه موږ ته معلومات نه وي چې ما په خپل شناختی کارت باندې کوم سیمونه اړوستلې نو په ډیره اسانۍ سره تاسو بغیر د اپلیکیشن په خپل موبایل کې ټول سیمونه معلومولای شئ ویډیو کافی تګړه نه کوشش کوئ موږ سره ویډیو طرفه یو ګوري د ویډیو شروع کې نمخ کوم ملګری کو خپل تصویران جوړل غواړي نو ماستا سره لپاره بهترین اپلیکیشن ولا چې په اپلیکیشن کې تاسو په ډیره اسانۍ سره د ځان لپاره خسته خسته تصویران جوړول چې په باندې ما ډیر شی ویډیوګان هم جوړې کړې دي نو کوم ملګری د یوټیوب د سایټ نه دا ویډیو ګور تاسو لاټ یو ډیسکریپشن ته او کمنټ ته هلت به تاسو ته لینک ملاو شی اپلیکیشن تاسو په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ کوم ملګری د فیسبوک د سایټ نه دا ویډیو ګور تاسو لاټ دی ویډیو کمنټ ته پاولنی کمنټ به تاسو ته لینک ملاو شی تاسو په لینک باندې کلیک وکړئ او د ځان لپاره هغه اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ په کې تاسو خسته خسته تصویران د ځان لپاره جوړولی شي نو ویډیو شروع کوو نو ګرین سکار بوک کلیک تاسو خپل شناختی کارت سیمونه معلومات دی لپاره به تاسو راشي میسج تا ټیک شولا میسج اپس وکولاو کوي بیا به ډایرکټ لاړ شي کنورسیشن ته کوم ځای تاسو خلکو ته میسج کوي تاسو به معلوم وي دا تاسو په وړو کې موبایل کې هم کولی شي ټیک شولا نو چې کله تاسو راغلي میسج تا دا غینه بعد کې به تاسو ول واردل ته یو نمبر لیکي هغه نمبر دی 668 ټیک شولا یعنی 688 ټیک شولا 668 تاسو بخکاری 668 دی سوري تاسو به 668 ورکوي چې کله تاسو دغه نمبر ورکول یعنی 68 کله تاسو دغه نمبر ورکو دینه بعد کې تاسو لاندې انټر میسج تراشي کوم ځکه تاسو میسج لیکي او په دې کې ورته تاسو خپل نمبر ولیکي یعنی شناختی کارت نمبر ورته ولیکي تاسو په خپل شناختی کارت نمبر ولیکي چې کله تاسو ولیکلو سند به چې کله تاسو سند کړو نو دوباره زب په سند باندې کلیک واخلم دلته ماته یو میسج راشي ګوري تاسو ورته لګ انتظار وکړي دغه دې ماته میسج دلته سبق کړي تاسو ماته وایي چې JS2 یعنی ما په دوه سیمونه په دې شناختی کارت باندې رويستلې دي ټلینار څو دي 0 تاسو بالکل په سکرین باندې ښکاري کوزي تاسو را زوم کوم هم ورغه جیس دی یو پون څو دي بالکل 0 دي واردم 0 دي زونګم 0 دي ټوټل زما سره دوه سیمونه ما په خپل شناختی کارت تاسو وخت کری ټوټل دلته وای نو ټوټل به ما سیمپل دوه سیمونه اړوستلې دي او په دې طریقې سره تاسو د بل چا شناختی کارت هم چیکول شي نه ډیر زیات اسان کړی هیڅ مشکل نشته نو دې لپاره ډیر ملګرو خپل کړو ډیر زیات اسانه طریقه ده د شنا سیمونو چیکېدو طریقه ده نو چیرې موږ موږ لایک از موږ هم د خپل ملګرو سره شیر کوي همیشه لپاره موږ دعاګانو کې پیاس ساتي تخته پامان.